مړه سیدانه چې د کرکټ ټیم راشي نو کاري صاحب راشي ورته ګرځو پلار ته بیا دروغ وایم چې کاري صاحب زه ووایم همدانه کاري صاحب وایي چې دروغ مه وایه دروغ ښه کار نه دی الله پاک پرې خفه کیږي زه به خپل غږ په خپله ومږم نو بیا به خپل پلار ته وایم چې کاري صاحب زه وهلی یم باش بچو همیشه داسې سبق وایي خو زما یو خبره یاد لرې چې په ژوند کې کله دروغ ونه وایه ولې چې دروغ زموږ الله تعالی ته بالکل خوښ نه دی ګوره دروغجن د الله پاک غټ دشمن دی په دروغ باندې الله تعالی خفه کیږي تاسو کوشش کوئ چې کله هم دروغ ونه وایه دا زما تاسو ته یو نصیحت دی زه بچو بس چھٹی کے اور سبا بالکل عمدہ سے بٹے امراشی خواہ شاباش یا اللہ دے ٹولو غریبانانو عمل شی چھ سمرم پدی دنیا کے مسلمانان دی او ٹولو ردنی کی ہدایت ورکا او پنزو وقت منس کونے توفیق ورکا آمین یا رب العالمین یا اللہ ستا لاکھ لاکھ شکر دے شکر الحمدللہ ولی بچے دو بیا سے پک لینا جمتا جی ولی سے چلو شو بچے ولی دو گور کاری سب دو والا کاری سب والی آم وعلیکم السلام کاری زما خبر اورا تو تا کاری بدمعاش نہیں تا بدمعاشی شروع کڑی دا زپوی نشم خان جی اور تما شوب دے اما شومن وانے وا تا کول تارا گسی خان جی ها کو یو ماشوم فرشتہ دے زما ضمیر نہ منی چیز ماشوم وا ما تا نشی کی دے اور زلی و نے یما زما ماشوم وقت سر دے پوال والو اگو چ تا کاری سے زوال یما تو چې مان دې والے دا څنګه خبره ده زما ماشوم ما ته دروغ وای خان جی چې ستا زمير مانی چې زما ماشوم والے شما نو زما الله ګوري الله فیصله کوله والے دي بس زما خبره په خلاو کو کو واره نن نه پس په دې محلې کولی دي کنه هغه عمل به سره وکم چاچا سره کړی نه خان جی تو ماست از وی والی وی زما الله به ما سره پوشی زما الله بس علیکم السلام کاری صاحب ولې دومره خپه خپه را روان وي ستاسو په محله کې ماشوم ته سبق هو خو پته نشته هغه ماشوم کور کې سوې دا هغه پلار زما ډېره بې عزتي وکا او ما ته وایي چې آینده دې محله کې ونه ګورم دا سوې کاری صاحب ستاسو په وجه باندې خو ما ته دومره علم ملاو شو الله پاک دومره کامیاب کړم چې مونږ اوس خپل یو جماعت جوړ کو تاسو مخه پکېږي مونږ نوې جمعه جوړ کړې ده مونږ سره مولای صاحب نشتا سبانا تاسو ولته راځي تاسو مونږ له امامتی را کوي چې څنګه تاسو خو خوي او مغه شانتي بوکو زبا سبا جمعه ته درشم بس ټیک ده کاری صاحب
سبا به جمعات کې ملاقات کیږي. اسلام سو یا الله ستا ډیر شکر دی چې دا چا یو در بند شي نو الله تعالی دا غسل در کولو کی. السلام علیکم قاری صاحب. وعلیکم السلام رومان. بخیر قاری صاحب، څنګه تاسو خیر؟ قاری صاحب موږ خو ځان لمونځ کو، تاسو لیټ شوئ. قسم سکارو زکه لیټ شوم. قاری بیا دلته ذرا قاری تمام نکړې چې دی محلے تو بیا نہ راځي. تو پیسہ تڑو کوئی گے نا بیا دل تکی کر دے. دا سوے خان جی کاری سے خو دیر خسڑے دے مانا دا کاری نا بدماش تے بدماش تزا ماں ماشون پا والو والو سکڑے دے. نا نا خان جی کاری سے دا سے سڑے نہ دے تاو گورا کنا مام کاری سے نا تعلیم حاصل کرے دے پا ماں خوی کل اللہ سندہ اوچت کرے او کاری سے بزمون جماعت کی مونگ لے امامتی را کئی نا رومان دا کاری په دې جماعت کې امامتی نه کوي او په دې امامتی کوي نو زه به تاسو مونږ نه کوم ته ته یاره زماز به په کور ناشته او سبق نه وای. خان جی کاری سیب تا په خپل لیدل دې چې تاسو زوی والے دې نه رو مانا ما په خپل نه دې لیدل خو زماز به ما ته دروغ نشي ویلې. بل ما ته وی چې زه خپل پلار ته وایم چې کاری سیب زو والے ما خپل وغ زاله په خپل سر کړه. گورا خان جی چی او کار دی پخپل استر گو نیلی دلی او دا ما شمانو پخلا اعتبار مکوا. تو صحیح وای رومان زماز بی مال درو گلی کاری سیب تو شرمنده یم. کاری سیب زتان مافی غوارا ما مان غلطی شوی تا بی زتی می کری دا او نن نپس با زم تا پسی منز کم او خپل زیبم راستم تا سر با سبق وای. اے خلکو زما یو خبر یاد لرے چې څومره پورې خپل سترګو سره ونه ګورئ نو د چا په خبرې یقین مکوئ.